د کنټینټ مونټایزیشن د پاره یو فارم راغلی دی چې هغه فارم تاسو پول کوئ نو هغه به فیسبوک ته لاړ شي. د فیسبوک د طرفه به هغو ته دا پته ولګي چې د ده په دې کې شوق شته او دی وایي چې ما ته کنټینټ مونټایزیشن سیټ اپ چې دی دا میلاو شي. نو دغه فارم چې دی دا تاسو د خپل موبایل نه چې دی پول کولی شئ ځکه دا یو نوی اپډیټ دی د فیسبوک د طرفه. د فیسبوک د طرفه دی چې اوس یو په نوې طریقه باندې به تاسو فارم چې دی دا به ډکوئ او هغه فارم چې ډک کو هغه به تاسو فیسبوک ته ورولېږئ نو هغو ته پته ولګي چې د ده په دې کې انټرسټ شته چې انټرسټ پکې ستاسو وي نو هغه به تاسو ته په راتلونکي وخت کې کیدی شي چې کنټینټ مونټایزیشن چې دی دا درکړي. نو زه درته د هغې فارم د ډکېدو طریقه ښیم که کوم کسان فیسبوک استعمالوي او هغه شوقیان وي چې موږ ته کنټینټ مونټایزیشن سیټ اپ چې دی دا میلاو شي هغه ویډیوګانې جوړوي دا جوړوي او هغه وایي چې زموږ پروفایل یا پیج چې دی دا مونټایز شي. نو دا نوی اپډیټ راغلی دی. دا نوی اپډیټ چې دی دا سره زه شیر کوم نو په دې طریقه باندې تاسو دا فارم چې دی دا پول کولی شئ. د هغې لپاره موږ خپل سکرین ریکارډینګ چې دی دا کولاوو چې څنګه موږ خپل سکرین ریکارډینګ کولاو کړو نو تاسو ته به ښکارېږي په دې سکرین باندې چې زموږ د فیسبوک پیج کولاو دی او د فیسبوک په پیج کې موږ خپل پروفایل چې دی دا ځان سره کولاو کړی. زموږ پروفایل چې دی دا هم زموږ سره کولاو دی چې کولاو دی نو دلته کې به تاسو ته ښکارېږي د اودي پټه او سپین لیکل به تاسو ته ښکارېږي. په دې کې لیکلی پروفیشنل ډیشبورډ دا لیکلی دی خو د اودي پټه او سپین لیکل چې دی دا به ځان سره ووایي. زیاتره کسان داسې په انګلیش نه پوهېږي دا چې دی دا به ځان سره دغه شانتې چې دی دا به کولاو کوي. چې څنګه دا کولاو کړو نو تاسو به دې مخ ته راشئ چې دې مخ ته راغلی نو له پاسه دا لیکل چې دی دا ځي نو په دې کې به تاسو مونټایزیشن ته چې دی دې ته به راشئ. مونټایزیشن چې دی دا به ځان سره ووایي چې څنګه دا مونټایزیشن والو دلته اکثر به سکرین باندې له پاسه چې دی دا هم شو کېږي دلته هم شو کېږي او لږ بهر چې دی هغه هم تاسو ته نوټیفیکیشن شو کېږي ځکه چې موږ ته هغه شو کېدو موږ د هغه ځای نه چې دی دا پول کړی دی. اوس تاسو ته طریقه ښیو نو دوباره چې دی تاسو ته به دلته کې چې دی لاندې به هم شو کېږي. اوس دلته کې موږ ته کنټینټ مونټایزیشن سیټ اپ چې دی هغه موږ ته نه دی میلاو شوی لکه د هغې هغه سیټ اپ هغه اپشن چې دی دا موږ ته نه دی میلاو شوی. موږ به دلته کې کنټینټ مونټایزیشن چې دی دا به ځان سره وو چې څنګه موږ دا وو نو دلته کې موږ ته لاندې اودي پټه او سپین لیکل چې دی دا بیا شو کېږي. اوس تاسو په دې کې انټرسټ شته که نشته لکه اپډیټ دغه یې لیکلی دی د هغې لپاره هم چې دی دا تاسو پول کوئ نو دا یو پیره چې دی دا موږ پول کړی دی نو ځکه موږ ته وایي چې دا تاسو اپډیټ کولی شئ. چې ستاسو په دې کې شوق شته که نشته نو موږ به دا چې دی دا به دوباره ووځو زه تاسو ته طریقه ښیم چې دا یو څنګه ووالو دا موږ پول کړی هم د ځان سره دی. نو په دې کې اولنۍ خانه ده چې په هغې کې تاسو له درکړې کیټېګري په دې ځای کې به تاسو خپله کیټېګري چې دا به وګورئ چې ستاسو کومه کیټېګري هغه په دې کې چې دی دا به نښه کوئ څو پکې تاسو نښه کوئ نه پکې تاسو نښه کولی شئ دا به ډن کوئ. اولنۍ خانه د دغه ځای نه وشوه. بیا دویمه چې دا به ځان سره ووایي تاسو څه جوړوئ تاسو ریل جوړوئ تصویران ورکوئ ټیکس ورکوئ سټوري ورکوئ که ټول ورکوئ ټول به نښه کوئ دغه شانتې لکه څنګه چې موږ کړی او ډن به یې کوئ دا به ډن کوئ. بیا دلته کې ورپسې پسې دا خانه راشي نو په دې کې به ورته تاسو ولیکئ چې یو کریټر یم لکه زه ویډیوګانې چې دي دا جوړوم او هغه زه په فیسبوک او په ټیک ټاک باندې چې دی په دې هم اپلوډ کوم او په فیسبوک باندې هم اپلوډ کوم او زما شوق چې دی چې ما ته دا کنټینټ مونټایزیشن چې دی دا میلاو شي. نو د دې لپاره چې دی تاسو پکې لیکل کولی شئ او که لیکل نه کوئ نو دغې ته چې دی په دې کې هم ضرورت نه راځي او که کوئ پکې نو د دې نه سکرین شاټ ایستی شئ دغه لیکل چې دی دا پکې تاسو هم کولی شئ. بیا دلته کې دا ځای چې دی دا داسې آپ وي دا آپ وي نو دا به له ځان سره داسې کولاو کوئ که ستاسو سره یوټیوب چینل یا یو ټیک ټاک اکاونټ وي نو هغه به بله ځای کې چې دی دا به نښه کوئ. زموږ سره یوټیوب چینل دی نو موږ چې دی یوټیوب پکې له پاسه نښه کړی دغه شانتې پکې تاسو څه نښه کوئ انسټاګرام پکې کوئ ټیک ټاک پکې کوئ دغه پکې تاسو نښه کولی شئ دغه به نښه کوئ. بیا دلته کې به د هغې خپل دغه چې دی د هغې به یوزر نیم ورکوئ چې کوم ستاسو د فیسبوک د ټیک ټاک یې ورکوئ د هغې یوزر نیم به ورکوئ که دغه یوټیوب چینل و د هغې یوزر نیم چې دی دا به ورکوئ او لاندې چې دی بیا به خپل فالوور چې دی دا به ورکوئ چې ستاسو په هغې کې څومره فالوور دي نو موږ خپل فالوور چې دی دا هم ورکړي. دلته کې بیا سبمیټ چې دی دا لیکلی دی د دې ځای نه چې دی دا به سبمیټ کوئ چې دا یو سبمیټ کو نو هغو ته به چې دی دا به لاړ شي دلته کې چې دی زموږ دغه چې دی هغه هغو ته لاړو چې لاړو نو هغه به بیا وګوري کیدای شي چې هغه تاسو له دغه چې دی دا درکړي کنټینټ مونټایزیشن سیټ اپ چې دی دا تاسو له درکړي او په راتلونکي وخت کې تاسو خپل پیج چې دی دا مونټایز کړئ.